دلته په دې جسد راټول شوی کسان ادا کوي چې د جوزجان د والي جنرال محمد هاشم رییس چې د جنبش ګوند غړی هم دی کسانو یو تنکې ځوان هغه مهال ووژه کله چې ترې موبایل غوښته خو هغه ورنه کړ. د دغه ځوان ماما وایي خورینې پنجشنبه څلور ورځې دښتې ته د څرولو په پار بیولې چې له پوستې د هاشم کسان پسې راغلي او ترې د هغه موبایل غوښتی خو چې نه دی ورکړی وژلی دی. دی وایي عدالت غواړي او که غوښتنه یې ونه منلی شي نو وسله به یې پر ضد راپورته کړي. والله بلا دادی مرب نشنوي هزاران ته دیګه میموره از تمام قریه ما یک هزار نفر در کلش کم میموره به طرف طالب هم میره از مجبوری نمی داد نفسانی میره که دادی ما نمیرسای به دادی ما برسین از برای خدا رئیس باشیم و جز میکنیم ما مردم اواره شدیم دو سال میشه خورزده ما عروسی کده از برای خدا و جز میکنیم رئیس صاحب نپرای. د وژل شوی تنکي ځوان مور وایي د زوی ګنای څه بچي وژل شو. دغه میرمن وایي د تنکي زوی یو ځوان میرمن ورپاتې ده خو دوی له مسؤلینو د قاتلینو د نیولو غوښتنه کوي. جنرال هاشم دی هر شی چې دی ورته داد ووره ګنا څه شوه زما د زوی د اتلسو کالو دی ماینه یې پاته شوه پردې ښځه د دولتي د دې ګنا څه شوه دا قدر کې پرې ویلم چې ګوشې زما زوی وژلی مال به ځینې بیولې پلار ته به ټلیفون کړه چې پیسې راوه زما د زوی ګنا څه شوه چې دای څه مسلمانانو زموږ داد ولې څوک نه اوري هر سره چې دی زما د زوی قاتل ورته په لاس راکړه جنرال هاشم ته قاتل غره خپل د زوی قاتل. په همدې الکې د جوزجان ولایت والی هاشم رئیس چې یو شمېر نورو مسؤلینو یې هم ملتیا کوله له دې خلکو سره د لیدنې پر مهال وویل چې د دوی سره او د امنیتي ځواکونو په لیکه کې مجرمینو په پار ځای نشته او د یاد ځوان د وژنې عاملین به ونیسي او قانوني چلند به ورسره وکړي. وعده ما به شما نه به تمام ملت مردم جوزجان همی است که ما هیچ وقت مجرم پیش خود جای نمیتیم نه تنها ما بلکه نیروهای امنیتی که در اینجا قماندان صاحب حضور داره رئیس صاحب امنیت حضور داره قماندان صاحب یار محمد خان حضور داره هیچ آدم ها در اینجا در این سب جای نداره اینا را ما دستگیر میکنیم نفر روان کردیم به پنجه قانون میسپاریم اینا گفتن که دو سال بندشه ما میگیم که 20 سال بندشه. د دې ولایت مسولین وایي د قاتلینو د نیونو هڅه کوي او له نیول کېدو وروسته به یې عدلي او قضایي ارګانونو ته ور بپیژني.